خبرې خو ګوره تاسو ته بهتره معلومه ده چې موږ تقریبا یو کال را په دې خوا نه مذاکرات له امریکا له اړخ سره شروع کړي وو او دم اخرې ته ورسوله د صلح توافقنامه اخره سوې ده تنها امضا ته ضرورت لري چې امضا سي او اخري مراحل د بعد دغه بیا په دې باندې دا به عملي کیږي اوس نو د موږ له خوا نه خو دا شی عملي سوی موږ ته دې ته متحد یو اما اوس د دوی له خوا نه دا شی توقف سوی ده اوس باید دا سوال دوی نه وسي چې دوی دا کار بیرته شروع کوي او که څنګه خو تاسو په جریان کې یاست هیله من یاست څومره زر به سره پیل سي یعنی دا موږ ته اوس نه معلومیږي ځکه چې دوی تر اوسه پورې کوم خاص په دې ارتباط باندې خبر نه ده کړې خو زموږ له خوا نه خو اوس هم موږ دغه ته د توافقنامې ته د صلح موږ ژمن یو خیر تاسو ښاغلي ټرمپ ته که مشخص لنډه پیغام لري هغه به څه وي ګوره موږ د دې باره کې پیغام هفته هم دغه لرو چې زه فکر کوم چې په امریکا کې څو ډلې دي یوه ډله دا ده چې د جنګ طرفدار دي غواړي په دغو خپل شخصي ګټې دي په جنګ کې او یو ډله دي چې هغه د جنګ نه غواړي چې په افغانستان کې زه چې دغه د امریکا جمهور رئیس نه تنها هغو خلکو ته غوږ ونیسي چې هغه د جنګ غواړي په افغانستان کې باید هغه خلک چې جنګ نه غواړي هغو دغه باندې هم ولګېږي د دې په خاطر باندې چې د خپل عسکرو تلفات ختم کی او خپل پیسې به جا ونه لګي دا خدای د ټرمپ لپاره چې په خپل ټویټ باندې لسره فکر وکړي او جنگ ختم کی او که جنگ نه ختمي بیا خو نو د مونږ مجبور یو د خپل ملت له دفاع نه خپل ځان له دفاع نه خپل خاورې له دفاع نه د تحمیلي جنگ ته نو دوام ورکو او اگر که مونږ د نه غواړو مونږ د صلح ته ترجیح ورکو مونږ چې مذاکرات لپاره د موضوع حل سي دا به زموږ په ګټه هم وي او د امریکا په ګټه به هم وي خو امریکایان ویلي دي عمومي توګه ویل سوي دي چې تر څو چې طالبان له خپل ځانه یو څه لیوالتیا ونه ښیي چې یا به ورباندې کوي یا حداقل د تاوتریخوالي کموي بریدونه کموي بیا به نور به دغه خبرې له سره نه پیلېږي آیا تاسو به یو څه دغه به کوئ یو څه به ګزاره وکړئ رښتیا مې خپل ځان یو څه نرمي به وښیي د توافقنامې په اساس باندې کله چې توافقنامه عملي کیږي په اول ورځ د توافقنامې له امضا نه وروسته به مکمل اوربندي په افغانستان کې زمونږ او د امریکایانو په منځ کې نو هلته به هیڅ د جنګ خو په افغان ځواکونه باندې به څنګه کېږي مخکې له هغه چې اوربند نه وي سوی نو خو جنګ به روان وي د افغانانو په اتفاق باندې د سپټمبر داسې دو چې د افغانانو منځ کې به بیا مذاکرات په 20 د سپټمبر باندې قرار و چې شروع سي اول ته بیا په ټولو داخلي موضوعاتو په شمول د اوربند افغان د کابل د ادارې سره په باندې خبرې کوي هغه بیا علیحده یو معاهده ته ضرورت لري چې باید لغه خوا سره وسي خو فعلا دغه معاهده او دغه چې د توافقنامه شته د امریکا او د اسلامي امارات منځ کې ده او تاسو په سلا پلان بیم څه ده که د امریکایان خپل ځان او نرمي ونه ښیي خبرې سره پیل ونیسي تاسو کومه بلې لارې لټوئ چې سولې ته افغانان هیلهمند دي څنګه به سي خلک ډېر وارخطا دي په ګرد افغانستان کې جګړه ده او ملکي خلک هره ورځ بیه ورته ورکوي هغوی ته څه پیغام لري افغانستان خلکو ته څه وایي څه ډاډګیرنه ورکوي مونږ خو صلح ته متحد صلح غواړو او دغه د چې دغه حساب په دې ترتیب باندې موږ د بعض ملکونو ته هم سفرونه درلوده د همسایه ملکونو د منطقې ملکونو په شمول د روسیې او چین موږ له سره هم خبرې کړې هغه هم صلح ته غواړي چې د افغانستان موضوع د صلح لارې حل سي نو موږ کوشش کوو چې د موضوع د صلح لارې حل سي او د افغانستان خلکو ته هم ډاډ ورکړو چې ان شاء الله موږ کوشش کوو د صلح لارې حل سي جنگ ته موږ ترجیح نه ورکو خو بیا هم که امریکا جنگ ته دوام ورکړي او صلح نه غواړي دا به بیا نو پړه به د جنگ په دوی په غاړه وي تلفات به د دوی بل به موږ خو بیا مجبور یو چې موږ په خاوره په موږ وطن باندې جنگ شروع د موږ خپل ځان له خپل خلکو له خپل ملت به دفاع کوو دا تحمیلي جنگ نو بیا مخ ته وړو چې تر څو دوی کوي افغان حکومت هم پیغام څه دی چې همدا اوس تاسو سره ښکیل دی په لومړۍ کرښو کې جګړه کې ښکیل کلن تاسو پیغام هغه ته چې د هغوی وایي چې تر څو چې وربند نسي موږ هم جګړه ته دوام ورکوو مونږ د کابل ادارې سره په جنگ کې نه ښکیل بلکې کابل اداره د امریکا له خوا نه د ملیشیاو په حیث باندې د یو څو ډالرو په مقابل کې د خپل ځان د حمایت په خاطر باندې استخدام کړي دي لموږ سره جنگيږي خو که اوس هم د کابل اداره د دوی امنیتي قواوې د مونږ خلاف د امریکایانو ملاتړ ونه کړي او د افغانستان له سرحداتو نه دفاع وکړي او خارجي دښمنانو متوجه سي موږ له دوی سره څه نه لرو خو جنگ دوی شروع کړی دوی دغه خارجيانو په مقابل کې لموږ سره جنگيږي